مذهب سره ویل شي زموږ اوسو مذهب هغه اسلام او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام احمد بن حنبل اسحاق بن راهوی ابن حزم د امت څومره نیکان علما دي الله دې ټول رحم وکي دوی موږ له دین د اسلام ته شیکړې دي خو دلی کړې دي چې خلکو ستاسو اسلام ګوره دخل نه ده طریقه ده نو په عامه دنیا کې چې کله مذهب ذکر شي د مسلمانانو په نسبت به اسلامي دي يهود په نسبت به خپل اما په مسلمانانو کې چې به راکم مذاهب دي څلور د ځکه دومره شهرت لري اهل المدار ذکر کړی چې د اړو شاګردان حکومت والا شوی د هغه وخت د خدمت به وکي کله شوافر لکه مالکین لیکن د دې ټول به هم دا یو مقصد دی چې الله او رسول الله رسیدل که احناف هم دې مقصد دی که شوافین دې دا مقصد دی که مالکین دې دا مقصد دی که حنابلة دې که اهل ظاهره دیو بل سره مینه محبت کار کول پکار دي ځکه دا مؤمنان دي نور چې کوم مجتهد کوم حدیث کوم مسله رسول هغه په هغه ور روان دي بس ماش دي ورځي کور آباد مالکین په خپل طرف باندې روان شو موږ تاسو احناف په خپل طرف باندې روان شو حنابلة په خپل طرف روان شو د ارچا خبره بدل الله په کتاب او رسول الله په سنت باندې تلو چې کله دې سره برابر او عمل وکړو چې برابر نه و عمل په قران او سنت باندې کوو جانب مقابل به دا دعاګانې غواړو چې الله دې پاغي باندې رحم وکړي لکه څنګه چې دا خبره د امام صاحب نقل ده وېزما خبره په قران او سنت باندې وته لیکه برابر وې منه کې نه پرې ده امام ابو صاحب ویلو شیبه یعقوب هر شي اسمه ملکا ساری و خبرو کومه ذکر بل امام مالک صاحب د خبره کړي امام شافعي صاحب دا خبره کړي دي امامانو په ځل کې څنګه الله عظمت دوی الله رسول موږ ته تشریح کړي دي نور مجتهد دي چې کوم الله کار کړی شوی د خپل دلایل پر اړه په هغه طریقه باندې هغه خپل رفتاري لیکن د یو بل عناد وغیرہ دا ونکړي شي